ټولو درنو لیدونکو ته قدرمنو هیوادوالو ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم. الله دې وکړي ټول په صحت روغ روان شي. بیا هم د یوې غریبې کورنۍ د ناخوالو په اړه له تاسو سره معلومات شریکوو چې نن د دې کورنۍ تر څنګ یم چې تاسې له پیله ولیدله. لیدونکو د دغه کورنۍ ناخوالې څه دي، د ژوند د دردونو کیسې څه ده، راځئ چې په ګډه یې واورو. قدرمنې ترورې خپل پیغام د شریک کړي، غریبۍ په اړه د ژوند مو څنګه دلته تېرېږي خپل معلومات شریک کړي. تیر میشه با غریبی، تیر میشه خدا پاک، تیر میکنه با غریبی. بابی زیری زا میره ده شهر میشینه ده چو دیاری میکنه کسی آمده که بیا کار مره بکو دیاری بکو خو میره گنی شام پس میه خوش کلو بی با دو سارا کتایی جه با خدا میه همی که پیادل دیای که نمی باشه کتش پیسه با خدا او گرمم خورده ایما نمی باشه پیسه نمی باشه آگه که آر با می باشه ها نمی باشه آرو با نمی با خدا نمی آر آلو رم جو جاریم دسر دکدار ماندیم بخانه نمی تو میده میده میکنو میده میشانه روغان نمی باشه یا رومی نمی باشه تا خیر نمی غیری دیه زگه چی تو کنم آگه بری زم آره کالا هم نگرفتیم بری دی دی ری زم نگرفته بدو او بابا یک منی میجه کد مفتادم روز بیسترون روز سیم روزش میشه و که بابا ای ممور ده کم کد مای جفتاده بوده که بوم غریب بوده کسی تو کدش کومک می کده گن خلا افتاده بوده که دار مادر او که مسارو رفتس خانه پار مرفتس ده که او تو تابعه ده که مثل کش بستر است او یکیش دیوانه واری است مجه کد مای ایجه می باشه وام کته مسته دلکو تاسو د قدرمن ترور غږ واورید د ژوند نه خپلو پړای چې کومه کیسه وا بلند نو لري تاسو سره شریک کړل دا ستونزې اوس د دوی په ژوند کې راپورته شوې دي راولاړې شوې دي چې البته یو څه مو د مخ کې پلار هم په حق ورسید الله دې وګوري او خاوند به هم په ګڼه ګونه کې بخار په ګڼه ګونه کې ناش وي ټول شپه ورځ سبا کوي چې د یو کار لپاره د یو دیړي لپاره څه پیدا کړي خو هغه هم تش لاس بیرته کور ته راځي. ګوراللي کوچنیان یې دلته ورته په تمه وي چې کله به مې آبا راځي او کله به مونږ ته څه راوړي، خو هغه په تشو لاسو دلته راځي. لیدونکو دغه د غریب ولس حال دی چې نن د دې کورنۍ ناخوالو غږ له تاسو سره شریک شو. نن ورته مرسته ورکوو لیدونکو، مرسته بیا هم د محب الله ورور ده چې د سوري څخه یې 2000 کلدارې رسولي دي د نهو کورنیو لپاره دي. هرې کورنۍ ته 10000 کلدارې، خو نهمه کورنۍ اخرنۍ کورنۍ ته بیا 2000 کلدارې، چې دا هم لیدونکو درېیمه کورنۍ ده چې د ناخوالو مشکلات له تاسو سره شریک شو. اوس مقدار شریکو د مرستې زر 2000، 3000، 4000، 5000، 6000، 5000، 8000، 9000 او دا هم بس. قدرمنې ترورې دا وخت دی په پای کې څه پیغام لري؟ خدای پاک خیر برکت بدشان، خدای پاک قبض شانه که میگم جم کده و برن، خدای پاک سر اولاده و سر چه شان، خدای پاک شاد یاد کنه شانه، خدای پاک رو خم کنه سر شانه، دوله تکمه ایچ کومک رو میگونم دروزی دست با خدا که سوده ما اگذرت درک داشته باشه. ما میگم دنیا آباد باشه، خدای پاک یارم آباد داشته باشه کده شان، که کده ما غریبا کومک جم از مار خبر مار گرفته که خدای پاک ما میم رحم کنه سر شانه قبض شانه که جم کده نبتانه منه نکوم توی قدر منو رازی ده غریب رس دعاوی واخلی غریب لدرد لفقر سخ خلاص کری پر منگو تاسی ده دوی دستون دو سر دیر مخامخ دی او دیر و مشکلات و لواج زوری گی نو کم رس او سر او کری نو ده حال نبخلاشی ده طولن شمیره مهی روی پده غش میرواری که اونی سر ده غریب سر امرس او کری او ویرو هم ده ملگرو سر شیر کری ترسو ساسی ده ملگرو یو داسې ملګری به وي چې د غریب سره به مرسته کوو غواړي. راځئ هغه خبر کړو نورو په پاک خدای سپارم د الله پام.